ها بسم الله الرحمن الرحیم رزو لیسن 5 اف ام اس ورد 2016 ها پنځم نمبر درس زموږ تاسو سره بیا هم فایل مې زموږ تاسو سره او نن شیر کمانډ باندې کار کوو ایکسپورټ کمانډ باندې کار کوو کلوز کمانډ او اکاونټ کمانډ ها ګوري شیر کمانډ سره پرېس ملي کیږي شریکولو لپاره سیدا ایکسپورټ کمانډ په تر موږ تاسو کو مطلب خپل ډاکومنٹ په مختلف قسمه فارمټونو کې ثبتوو کلوز څه کار کوي د کلوز په تر موږ تاسو مطلب کولای شو سو کو موجوده ډاکومنټس کو کلوز کو پروګرام نه کلوز کی ور باندې او اکاونټ کمانډ څه کار کوي موږ تاسو د مایکروسافټ افیس 2014 باره کې معلومات راکوي سیدا څه قسم کار کوي زه اوس کوم تاسو پریکټیکل کار کور باندې ها کنټرول پلس ان بدل کسنوي شو کوم پر ځا پر مناسب شکل چل کنیو سیدا ایکوال ار ان डी ها اف سلور سو کوم نظر زیات شي سیدا ها تر هغه د مې څه کله انتخاب کوي ته مطلب هډینګون ورکړ ها سنټر ته مې مطلب راوړ سیدا راځم لکه چیرته فایل ها فایل باندې کلیک کوم الکه سمې په کار دی شیر مې په کار دی سیدا ته لکه اوس ماته څه وی چې شیر وذ پیپل مطلب د خلکو سره سو کا خپل ډاکومنٹ شیر کا سیدا دله په لکه څه په کار دی ون ډرایو په کار دی ها سیدا څه ویل کنه سیو یور ډاکومنٹ ټو ا ون ډرایو لوکیشن ها step 2 share your document will do this after you finish saving سیدا هلکه څه ته چل کا باندې څه دا سیو ټو کلاود کلیک کړه باندې لکه کوم ځای لکه سب تل غوړې ډیسکټاپ مخ باندې ها څنګه مې اوس لکه نیو سیدا ها سیو مې کله فایل سیدا اوس ما سره لکه څنګه شو فایل سب شو راځم بیا شیر ته ها بل لکه چې ما سره ایمیل دی اوس غواړم مطلب خپل د ډاکومنټس کوم د سره مې دا نیو دا څه مطلب ولېګم چې شي کې په ایمیل ادرس کې نو مرسته لکه نو چې ایمیل ګوره الکترونیک میل برکی خرڅم تاسو ورته وایي سره الکه سو کا سند از اٹیچمنٹ اٹیچمنट برکه څه دا مطلب د اٹیچمنٹ په شکل څه کولېږي ها تا ګوري دا اٹیچمنٹ دا موږ تاسو مطلب انټرنیټ کلاس کې وځي د اٹیچمنٹ څه معنی لري ها ټرمینالوژي زموږ تاسو سره په دې کې لیکو کله اوس ګوره ما تاسو څنګه شمه دا سند از اٹیچمنٹ ما څه کې سفر کړ خدا سم مطلب وای چې نه دا سنی ولکه سو کا اوس ډایرکټ ما سره لکانو کیک بوک 2014 دغه راغی آوټلوک 2014 سیدا دا مطلب تاسو کې بیا خپل پروفایل جوړوي کنفیګر کوي وړي خبرې دیږي ښه کینسل کوم پلن نه لګل غوړم بل لکه سوچ مطلب کومه سند از ا لینک د لینک په شکل ورګورل ته مطلب دې فیچر ته خیال کنه ایوری ون ورک ان دیس سیم کاپی پلان کې تاسو کا معلومات مطلب ته کتل شي خو یو مې خبر ده لکه باز اوقات څه کیږي تاسو یو څوک داسې چلو کا ستا دغه ډاکومنٹ کوم نه ماته څه کا د کتاب په شکل راولېګا د پی ډی اف په شکل بیا په کې پاسانه تغیرات نه راځي ها تغیرات پکړو څه شي خو پاسانه پکې نه راځي ها څه قسم چل وکول کا راځو بچرتا فایل ته بلاړ شو بیا شیر کمنډ باندې وکړو کومه ایمیل ته بلاړ شم لکه دغه په انتخاب کوم ورته سند از ا پی ډی اف پورټیبل ډیټا فایل ها کتاب په شکل باندې کوم شکل باندې کتاب په شکل باندې دا اوس ګوره ما سره بیا سره راځي آوټلوک 2014 راځي ښه د لپاره لکه چې پروفایل کنفیګر کیږي د سنو نو ښه ایمیل اکاونټ جوړیږي ورته تاسو کوم بیلن کینسل کول غواړم خلاص بیا فایل شیر اکاونټ باندې کلیک کوم بل لکه څه پکار دي ما ته چرته ایکس پی اس په شکل مطلب غواړم دا ګوره تقریبا د پی ډی اف شکل باندې ښه خدا ما سره وینډوز کې بلټ ان راځي خپل ښه دا وته څه کې انسټالوي بخه ته مطلب تاسو کول شي معلومات هم کتل شي پلان کې په دې کلیک کوم لکه اوس ګوره ما سره بیا آوټلوک راغی چې ته مطلب څه خپل کنفیګر پروفایل څه کنفیګر کړه کینسل کوم ښه یس کړه دا اوکې کا خلاص اور پس بیا فایل تر زما شیر باندې کلیک کوم بیا لکه سوې ایمیل تر زما څه لکه نو سند از ا انټرنیټ فاکس اوس ګوري نو فاکس ماشين نیډډ سیدا you will need fax services provider click کړه باندې لکه فیکس په شکل زما د غواړم سیدا to use the fax services to send your fax you must first sign up with fax services provider دا کینسل کوم لکه تم نه لګل غواړم خلاص بیا فایل ته شیر باندې کلیک کوم دا مو شو سیدا بل چې کنه پریزنٹ آنلاین اوس ته ماته مطلب څه کې چیرې پریزنٹ د ډاکومنٹ پیپل هو کین واچ ان ا ویب براوزر سیدا مطلب غواړم څه کوم ویب براوزر کې داخل کو ته خایم سیدا نو څو کله کا پریزنٹ او آنلاین کلیک کړه باندې اوس ګوري بیا سره کنه ایر سٹارټینګ آنلاین پریزنټیشن سیدا الکه دا کینسل کمپینن خلاص بیا دلته شیر باندې کلیک کوم نور لکه سره پکې دي پوسټ ټو بلاک دا اوس ګوري مطلب چې د کریټ ا نیو بلاک پوسټ یوزینګ د کرنٹ ډاکومنٹ خا د مطلب څه کوړې یو بلاګر جوړ غوړې سیدا اوس ګوري مطلب ورډ پروسس دا چې مطلب بلاګر دی ښا دا ګوره مطلب ټایپ دا بلاګر نه دي سیدا سرویسز دي پوسټ ټو بلاک کلیک کړه باندې مطلب وړه څه کې بلاک تی جوړ کې ښا اوس ګوره ما تر څنګه شو ډایرکټ رجستر ناو کا پلان کې دا ختمه اوس لازم تاسو په کار باندې سره ها راځو بیا د تشیر ته د کې نو سره پات راځو ایکسپورټ کمانډ ته
ها ایکسپورټ کمانډ سره پرسپر کې ایکسپورټ وایي صادرات خو دلته مطلب دا چې مطلب غواړي چې خپل ډاکومنت د کتاب په شکل باندې یا د ایکس پی ایس په شکل باندې یا په نورو فارمټونو کې څه کې ثبت کې چې دا ضرورت چې راسو غلکا ایکسپورټ کریټ پی ډی ایف اور ایکس پی ایس ډاکومنټ سره پی ډی ایف ګوري ما سره مطلب الریډي مخکې انسټالیږي ها او ایکس پی ایس کوم د خپل وینډوز کې راځي خلک څه کوم زه په دې کلیک کوم کلیک کله کده باندې الګ کوم ځای کې ثبت ورغړ ډیسکټاپ مخ باندې په کوم فارمټ کې ثبت شو ما سره اوس د پی ډی ایف په شکل باندې لکه څه کا پبلش کا صحیح شو الګ قسم کې پبلش مې کو اوس ګوره مالک ماته چې څه کا ډایرکټ اوپن هم کا چې کې پی ډی ایف کې اوکې کله اوس ګوره د کتاب شکل څه کې د سره اوپن کی دا ګوره اوس ماته چې کنو کتاب په شکل باندې ما سره اوپن شو اوس په دې کې پاسنه تغیرات نه راځي ها تغیرات راځي په خو پاسنه په تغیرات نشي راوځي سیدا او کته وای داس نیول کسو کا فایل ایکسپورټ باندې کلیک کوم لکه سمې پکار دی نور ټایپ نه مطلب وړم چینج فایل ټایپ اوس ګورل ته ما سره مطلب مختلف قسم ټایپونه دي ښا شل کا وو سی ډاکومنٹ ګورا سټریک ډاټ ډی او سی ایکس سره الکه د ورډ ونی فارمټ کې ماته ثبت کا زله یو کار کوم یو ځل دا په دې فارمټ کې ثبت کوم ښا دا مې انتخاب کسو کا سیوس کا یو نمبر تور کله چې ما سره 1 صحیح شو ډیسکټاپ باندې څه ثبت کو 1 په نام سره ازور پچیر ته فایل ایکسپورټ کمانډ باندې کلیک کوم لکه سو کا چینج فایل ټایپ کوم فارمټ کې غواړم مایکروسافټ ورډ و نوی نه تر 2003 پورې سو کا سیوس کا لکه نمبر د ټایپ سره مسره 2 ها دا اوس ماته لکه و چې کمپیټیبل مسله مخ راغله سیدا اوس ګورې څه لګانو کنټینټ کنټرول ویل بی کنورټ ټو سټیټیک کنټرول سیدا باز شاندس چې مطلب چې هغه په ونی وی یا 2003 کې کار نه کوي سیدا کنټینیو وکړو دا کمپیټیبل مسله ورکړل سیدا بیره دور پس ایکسپورټ ته لکه سو کا چینج فایل ټایپ باندې کلیک کوم بل مې کسه پکاري په دې شکل وسی اوپن ډاکومنٹ ټیکسټ کلیک کړه باندې سیوس کا لکه نمبر ټایپ چې لکه 3 اوکې کا ما تر څنګه څه لګانو دا څه مسله غانې پاکستان څه فیچر بنه کنټرول نه مطلب نه سپورټ وي او ته مې رسو کا یس کا پروانه کې خیر دی بیره دور پس فایل ایکسپورټ باندې کلیک کوم سو کا واتا چینج فایل ټایپ باندې کلیک وکړه الګ قسم پکاره ټمپلیټ مې پکاره کلیک کا ټمپلیټ باندې کوم تاسو خبر کړو چې الریډي امیډیټ فایل نه دی ښا نمبر کا ورته ورکړه چې 4 ګورا سمې کول کا سیمې کرا سره بیا ور پسې فایل ایکسپورټ کمانډ باندې کلیک کوم چینج فایل ټایپ او د کسین د خبرتم چې اذر فایل فارمټ اوس ګورتم چې پلین ټیکسټ د نوٹ پټ په شکل ماته راوړم کلیک کړه باندې لکه نمبر کوم 4 5 خا میسج څه کله کنه یس کو سیدا اوس ګوره ماته مطلب سره زی فایل کنورژن مسله راغله خدا وځه سو اوکې کما مثلا نشته پکې بیا ځکه کا فایل تا ایکسپورټ راځم الله قسم په کار چینج فایل ټایپ الله قسم په کار ریچ ټیکس ار ټی اف مطلب غواړم د ورډ پټ په شکل یې سیو کما نو زه ورته ورکوم الکانو 6 شپږم نمبر شو ما سره خلاص زه لکه بل فارمټ کې غواړم چې سب کې ګوره ایکسپورټ چینج فایل ټایپ الکه د کس انتخاب کا ورته سنگل ویب پیج الکه د شکل باندې غواړم کلیک کا نو شو کوم ورته 7 صحیح شو راځه پس بیا لکه سره په کار شو لکه ایکسپورټ فایل چینج ټایپ الکه څه قسم وسی ګوره اوس تم چرکا سیو از انذر فایل فارمټ سیو کله کا اوس کوم فارمټ د کوډل ته ګوره ورته اوس انتخاب ولې شي ورته په تبله کې پی ډی ایف کې وسی سره نمبر تور کله چې فار ایگزامپل 8 صحیح شو اوس ګوره مطلب ما یو فایل څخه په مختلف قسمه فارمټونو کې څه سب کو سره اوس ګوره ته مطلب زګوره ما صحیح شو دا اوس ګوره ما سره یو فایل دی مختلف قسمه فارمټونو کې مسکه دا فایل صف میکر سره چا کار دی دا د ایکسپورټ کمانډ کار دی سره ګوره یو فایل دی مگر په مختلف قسم فارمټونو کې تاسو څه ثبت کړئ سیدا د دې په تور ته مطلب دا کارم کولای شي خلاص بیا مایکروسافټ ورډ ته کلیک کوم دی باندې لکه راځم فایل ته ها ایکسپورټ کمانډ د کې نور څه نشته دي فقط څه کوم مطلب یا پی ډی ایف په شکل باندې جوړ کړئ یا مطلب نور فارمټونه څه په کار شول راځو کلوز سره کنه کلوز سره پر اسپل کې زه غواړم چې د موجوده ډاکومنټ څو د لکانو نمبر 7 باندې څه کوم کلوز کما نو فایل ته ولا شامل کلوز باندې کلیک وکما اوس ته مشه مسره هغه کلوز شو دا مطلب کلوز کول غواړم ګوره فایل کلوز باندې کلیک کوم ته چې ډو ناٹ سیو څنګه شو پروګرام ما سره مکمل بند نشو خو صرف ما سره موجوده ډاکومنٹ بند شو سیدا اوس ګوري ما سره وسه کار کی یو تور غون سره کار کی خړه غوندي سیدا دې لکه نو کی ام ډی آی ورته سوتي تا ام ډی آی ملټیپل ډاکومنٹ انټرفیس سیدا خلاصم فایل تا نیو صفه خلم دي جنا څکل کا بلینک ډاکومنٹ راوغنه سیدا د کلوز لپاره کا شارټکټ شي د کنټرول دبليو سیدا اوس د ګوري مطلب ما سوکل کنټرول دبليو پریس کول پس څنګه شو ما سره موجوده ډاکومنٹ کلوز شول خو پروګرام کلوز شوی نه دی سیدا کنټرول ان وهم سیدا ګوري بعض اوقات تاسو مطلب سوال پیدا کیږي چې دغه کلوز او دغه ایگزیټ سره څه فرق لري سیدا ګوره کلوز کوم د موجوده صفحه بندوي ډاکومنٹ 3 دغه دا بندول غواړم او کلوز کوم د مکمل پروګرام بندوي سیدا ها راځو اکاونټ لکه نو اکاونټ اوس ګوري مطلب اکاونټ ته ویل کیږي زه غواړم مطلب د موجوده مایکروسافټ افیس 2014 باره کې څه معلومات حاصل کوم سو کوم په دې بکری کوم ها کلیک کړئ نو ګوري مده چې کنو اکاونټ سیدا
دلته اوس ګوري ماته انفارمیشن ښکاره کړي زه ول د دې باندې کار کوم څه لکه وایي چې افیس ټیم کلیک کړئ بدل کړه څه قسم اوس ګرې اوس ګوري څنګه شو اوس ماته د دې مکمل رنگ بدل شو د دې ګوري کار دا لکه تاسو مطلب مایکروسافټ ورډ کې بدل کړو په ایکسل پاور پوینټ او اکسس کې به څنګه شي اتوماتیکلی بدلېږي ښه الکه داسې مې پکار دی وایټ کلیک کړئ باندې نو تاسو خو کوم قسم غواړئ او تم چې کلرفل داسې دی خدای مطلب خپل دی لکه سپر کې سره خبره لکه سوي چې ساين ان ټو افیس ګورل تاسو ماته مطلب یو اکاونټ په شکل باندې سره دا اوس مطلب تاسو دې اکاونټ نشته ښه دا زیاته پروسه ده بیا اکاونټ جوړیږي ډېرې خبرې دي کې ښه کله اوس کوم لکه راځم لکه پروډکټ انفارمیشن غواړم اوس مطلب زما په کار چې د مایکروسافټ افیس 2014 باره کې څه کوم معلومات لا تر راوړم ګوره دا چې کوم د ماته د مایکروسافټ افیس لوګو ده چې دا لوګو او د ماته مطلب نوم شو دلته لکه سوي چې اکټیویشن ریکوایر څه مطلب شو وای دا افیس کوم دی یو میاشت بعد څه کیږي لکه ایکسپایر کیږي سیریل کې درنه وړي اوس ماته چې اکټیویشن ریکوایر ستا مایکروسافټ افیس اکټیویټ نه دی ښه بل لکه سوي چې مایکروسافټ افیس پروفیشنل پلس 2014 ورژن ماته څه کړ ډسپلی کې ښه او دیس پروډکټ کنټینټ دی کې لکه کوم شان دی ګوره اکسس پکې دی ایکسل پکې دی دا مطلب ماته ون نوٹ دی لکه 10 پس مخ راځه پاور پوینټ پکې دی ورډ پکې دی 10 پس مخ راځي دلته مطلب نور معلومات غواړي څه لکه نو دیس پروډکټ از ان لایسنس کوم مطلب لایسنس کې نشته کنیکټ یور کارپوریټ نیټورک اور کنټیکټ to your system administrator for feature assistance سره الکه څه کوم په دې about word مطلب څه غواړم زه معلومات غواړم کلیک کړئ باندې تاسو ګورئ ما سره څه کې معلومات ډسپلی کیږي ښه په کوم ژبه باندې دی څه قسم دي سره وی د مایکروسافټ سافټویر لایسنس ټرم کلیک کړئ باندې دا ما سره مطلب چې دی لایسنس ټرم دی ښه بیک ور پس لاړ شاوس ګوره نور څه مطلب معلومات په کار شول دي کې ما سره کوم دی رقم چې دی انفارمیشن دي سره خداو زم تاسو سره شیر ایکسپورټ کلوز او اکاونټ کمانډ چې تاسو ولوستل بیا بل خره سټیپ بای سټیپ مخکې ځو